السلام علیکم ګران مینوالو، زه یم حارث او تاسو ګورئ رزر ټی وی. ښه مه کوئ بد نشته، دا د پښتو یو مشهور متل دی. خو دې متل شاته څه کیسه ده؟ هغه کیسه به تاسو ته موږ وړاندې کړو. داسې کار و چې پخوا به کلیو کې ماسخوتن د چم ګاون خلک پر راغون شو او اجره کې به ناست و، ګپ شپ او سر سار به و، چا به چی لمس کو، چا به ټپې کولی، مینې محبتونه وو. خو اوس د حجرې هغه خوند نشته دی. اوس خلک بیټکونه استعمالی، خو اصل کې بیټکونه خلک داسې ځان دپاره استعمالی او د نشو مشو دغه سیزونو لپاره بیټکونه استعمالی خلک. خبر د حجرې ده، وایي چې یوه شپه ماسخوتن یوې حجرې ته یو مسافر راغلی و. د حجرې خلکو یې ډېر قدر عزت وکړو، روټۍ ولا روړه، تلایی بلستنه او کټی ورته سم کو. بیا خلکو گپ شپ لگو، سرساری لگو، چا ټپې کولی، چا کیسې کولی. مسافر مینما به پکې هم یو نیمه کیسه وکړله، خو مسافر به د هرې کیسې اخیر ته یو خبره کوله. او خبره دا وه، وایي چې ښه مه کوئ نو بد نشته دی. خو میلمه ډېر چالاک و پیره، د حجرې خلک مې نه و پویا. د ماسخوتن نه وروستو خلک چې د حجرې نه پاسېدلو او څه خلک پاتې شو حجره کې، پخوا به واده کړي لړل کورونو ته او لونډان به حجرو کې اوده کېدلو. نو چې کم کسان حجره کې پاتې شي، بس هغې هم وایي چې بس کیسه به راغونډه کړو، اوده به شو، میلمه هم اوده شو. د جمعې اوږدې شپې وې او شپه تېره شوه. داسې سهار د ملا بانګ وخت کې میلمه غلی غونډه کې پاسېدو، او هغه بلستنه او طلایي یې دواړه وتړلو. او ورسره یو بل کار دا وکړو چې د کم کسانو سر ته څه قیمتي سامان پروت و، هغې ور هم وتړلو او وېړلو. سهار چې د حجرې خلک را بیدار شول او راپاسېدلو او وې کتل، نو پیره کټ هم خالي دی او میلمه هم نه و، او بلستنه طلایي یې هم وړې وه. او ورسره د هغې د سرونو نه چې کم سامان دایي پروت و، هغې هم وړې و. اوس څه ګورو چې نه ګورو، په دغه کې وطن وویلو چې یا لکه د خدای نیک بخت و. هغه بیا بیا بیګا به ویلو چې ښه مه کوئ او بد نشته. نو بس پیره دې دا ظاهریږي چې د حجرې خلکو میلمه سره ښه وکړو، بلستنه او طلایي ولې راوړله، سړی یې سم لو ځان سره ایثار کو، او هغه څه وکړو هغه سره الټه بد وکړلو. نو له متل نه دا ظاهره شوه چې ښه مه کوئ او بد نشته.